این رجال صدقوا معاهد الله علیه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديله محترمو یقینا شید سحابه وسیره انسان غوری لسړی حیران شې چې دا څنګه خلق تیر شوی دی سړی به وای چې که داس چې دا د دې بشر جز نه وو زکه چې داسې سراط دې چې د انسان عقل ورته حیرانه کوي د صحابهونه یو مشهور صحابي شهاغته عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما ویل کیږي دا غفاره کې وزا یو څو مختصری خبر وکم عبد الله ابن عمر رضی الله عنهما دادا دا مشهور خليفة أو دا إسلام دا دويم خليفة عمر بن الخطاب رضي الله عنه زيوه أو دا رسول الله صلى الله عليه وسلم دا بيبي حفصة بنت عمر دا أغي خبل سكا ورورو عبد الله ابن عمر رضي الله تعالى عنه تكل رسول الله صلى الله عليه وسلم وفاتشون شنو عمر دويش كالو خو <خبه> بیا د رسول الله صلی الله علیه و سلم د وفات نو رس تا غش په ته کاله نور تیر کړی دی چې د شپته کاله په عجيبه عبرتونو په عجيبه علمونو په عجيبه عبادتونو باندې ډک دی ک یو څوک غواړي چې په زهد کې د ځان د پاره یو مثال پیدا کینو د عبد الله ابن عمر رضی الله عنه سیرت وو ګوري ک یو څوک غواړي چې د فتنو سڅنګ ځان وساته خاص کر په دې زمانہ کې چې دادہ قتال او د جنگونو قسم قسم فتنه ډیر زیات دي د دی فتنو سدان ساتل غواړي نو د عبد الله ابن عمر رضی الله عنه سیرت وو ګوري کيو څوک غواړي چې علم څنګه حاصل کړي او بیا فتوا څنګه ورکړي د فتوي طریقې دا کی نو د عبد الله ابن عمر رضی الله عنه سیرت وو ګوري په دې هر مجال کې سبحان الله هغه یو غرو یو عالمو یو بحر وو عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی عنہ په عبادت کې ډیر زیات مشهور دی او جنا هغه فرمایي وایي یو وخت ځوان وو د ملانو وکړ په مسجد نبوی کې او سیدلم و د رسول الله صلی الله علیه وسلم په وخت عادت دا او خلک به کله د سار مونږ به وکړو رسول الله صلی الله علیه وسلم به کینا ست خلک براله او چاچ به خوب لدلونه هغه به بیانو ونظمها فسلكم داوه چې کاش کې زه خوب وینم او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته بیان کوم و یو وخت ما خوب ولید چې قیامت او یو ډو مَلائکه زه داسې روان کړایم ته جهنم طرف ته جهنم ته چې کله زور ورسېدم نو د جهنم شکل چې و دا یو کوی یا د یو څا په شکل باندې او ډیر بدمنزه ورو او په دې جهنم کې ما داسې خلک ولیدل چې هغه ما پیجندل نو وایزر ډیر زیات ویره دلم او بیا مول چې اعوذ بالله اعوذ بالله اعوذ بالله زاد اللهنا پناه غوالم د دې جهنمنا اللهنا پناه غوالم د جهنمنا وایو ملائک ملک رااله او راثوي ویل چې تم یې ریګه وای بیا زه رايخ شم کله چې رايخ شم نو رسول الله صلی الله علیه وسلم تم دا خوب بیان ک یا په روایت کې راځي چې حفصه زينہ ته ابن عمر زين هو دا خوب بيان كو أغير رسول الله صلى الله عليه وسلم تقول شدي خوب سمعنا دا نو رسول الله صلى الله عليه وسلم ورتو فرمايل شي إن عبد الله رجل صالح يقينا ابن عمر شدي دا نيك ده. خو كتيري كاش كدا قيام الليل كوالا يا بيو روايات كي راجيش كان يقوم الليل فتركه دب قيام الليل كول دشبيت تهجد بك بي كول خو بيه پریخهسته نو عبد الله ابن عمر رضی الله عنہ فرمایي چې ما د پلا قسم می د دې حدیث نو رښتما هیڅ کلق یا مولل نه دی پریخه نه په سفر کې نه په حاضر کې نه د مرستیا په حالات کې نه د صحت په حالات کې بلکې دا غو عبادت کې دال راځي چې نافع د اغه مشهور یو خادم او د داغه شاګردمو ډیر احادیث داغه را نقل کړي دي اغه وایي چې د پیوښ په کې و پنځه ځل څلور ځل د عبد الله ابن عمر رضی الله عنہ را پاسېدو منځبه کوو بیا بسم الله د زلب ودوشوبیا برا پاسه بیا ودوشوبیا برا پاسه ډیر زیات عبادت وکړه دویم هغه صفات چې په عبد الله بن عمر زنه کې موجودو هغه اتباع السنه ډیر زیات کوشش وکړو چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنتو اتباع وکړي د دې وجوه چې عائشه رزه نه فرمایي چې ما رایت احدن الزم الامر من, من ابن عمر ما هیڅوک په دې وسنۍ زمانہ کې داسې نه دلدل چې هغه ډیر د سنت او د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا طریقې سره ملازمه د عبد الله بن عمرنه علاوه او سعید بن مصیب رحمه الله فرمایي او کچیر ته ماده یو عالم یا د یو کس په بارکه دا فتوا ور کوله چې دا د جنت ولاو نه دینو ما به ویلې و چې دا ابن عمر ده او غدا وجه چې أغب ډیر زیات د سنتو اتباع کول